بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتونکو السلام علیکم دا وخت کې په پیښور پریس کلب کې موجود ما د عوامي نیشنل ګوند صوبایي جنرال سیکرټری ډیر سینیئر پارلیمنٹیرین او ډیر ویان او تکړه رهنما سردار حسین بابک صاحب زموږ سره موجود دی. دلته پریس کانفرنس یې وکړ د سیلاب په حق باندې، د روانو انتخاباتو په حق باندې. بابک صاحب، دغه پریس کانفرنس خلاصه او کرکس راته وایي، د څه لپاره راغلي وایي، عوامو ته څه پیغام ورکول غواړي؟ عوامو ته موږ دا پیغام ورکاو چې ظاهره خبره ده، موږ ټول انسانان یو، مسلمانان یو، او قدرتي آفات چې په دې کې د انسان د اختیار خبره نه وي، د وس خبره وي، په داسې موقعو باندې بیا حکومت او اپوزیشن نه، ټول ولس را پاسي او چې کوم متاثره ولس وي هغې سره چې سوره مرسته په کوم شکل کې هم کولی شي چې په هغه شکل کې ورسره مرسته وکړي. او تاسو وینئ چې زموږ خدای خدمتګار تنظیم ایمل ولی خان صاحب له پرون نه اعلان کړی دی چې خپل انتخابي چې کوم مهم و هغه هم معطل کو، او ټولې پاټۍ ته حکم وکړو چې د خدای خدمتګار تنظیم شانه بشانه او دا نور چې کوم رضاکار تنظیمونه وي چې لګیا دي، موږ شکریا هم ادا کوو. موږ وکتل چې لکه کار دا و چې صوبائی حکومت چې دی، ظاهره خبر دغه به اونرشپ علی د پرون راشي، موږ ګورو چې صوبائی حکومت موږ بیا بیا ورته وایو چې مرکزی حکومت سره تاسو کې نه، این ڈی ایم اے او پی ڈی ایم اے یو ځای بیا چې کوم رضاکار تنظیمونه دي، دا چې هر د کال خدمت دی، دا خدای خدمتگار دی، دا نور تنظیمونه دي چې تاسو دغې په مشاورت او دغې په رهنمایۍ کې او دغې په مشاورت باندې میدان ته برابر شي، او خاص کر این ڈی ایم اے او پی ڈی ایم اے چې دي چې هغه یو ځای په دې ریسکیو کې، په دې ریلیف کې، په دې ریهیبلیټیشن کې. اوس موږ ګورو چې صوبائی حکومت او مرکزی حکومت یو بل سره نه کېږي، داغی تاوان بم دی صوبے ترا رسی یا صوبائی حکومت تاسو گورے چی بیگا پا زرگونو خلقو، ظاہر خبر دا پچاس سالہ کیوں گورے، پا نوخار کیوں گورے، سواد کیوں گورے، ہر جائے کی تاسو گورے چی لکا دا سیلابونو پوجہ بانے ذاتی عملہ کو تاوان رسی دو، کامی عملہ کو تاوان رسی دو، خلق پا کے وفات شو، دیر دا زمیدارو خلقو ساروی پا کے ډیر زیات برباد شو، اولاد پښتون ډیر زیات تباہ شو، چا ځمکه تباہ شو، چا کاروبارونه تباہ شو. موږ هغه سنجیدګي د حکومتونو اونې ده په کار دا و چې مرکزی او صوبائی حکومت مشترکه کمیټه جوړی کی، د ټولو کارونو نگرانی په گراوند وکړي، شپار مثال 24 گھنٹې حکومتونه لګیاي، خلکو ته هدایات جاری کړي، اقدامات وته بیانوي، د خلکو نه راهنمایي والی، خلکو ته خواستونه وکړي چې کوم گائیډ لاین ورکول غواړي، کوم هدایت ورکول غواړي، چې په هغې باندې کار روان کی. او ځکه چې موږ ګورو چې هغوی په خپلو جلسو کې دغه خبره هم ستاسو په خپل ځای باندې ضمني انتخابات هم را روان دي، هغوی هم جلسې کوي، تاسو هم اوسه پورې تاسو خو وایي چې موږ خپل سیاسي هلې ځلې معطل کړي دي. خو یو بله غټه ایشو چې کوم را روانه ده، د آی ایم ایف سره د ډیل د پاکستان، او 29 تاریخ باندې دغې یو قسم دا د بورډ اجلاس کېدونکی دی، او دغه امکان چې شاید دغه پیسو ورکولو پاکستان ته فیصله وشي. صوبائی حکومت دغه کوشش کوي چې یاره موږ په دغه ډیل برخه نه جوړیږو، خاص کر پنجاب حکومت او په خیبر پښتونخوا حکومت دواړه دلته چونکې پی ټی آی حکومتونه دي، که فرض کړه دوی انکار وکړي آی ایم ایف ته چې موږ د دې برخه نه یو، یا چې د حکومت کوم کمیټمنټ کوي موږ دغه حصه نه یو، د دې اثرات بسي او دې ته تاسو په کوم نظر ګورئ؟ زه ورته په دې نظر ګورم چې زما ټوله پښتونخوا ډوبه ده، زما ډی آی خان ډوب دی، زما سوات او ډېرې ضلع د ملکنډ ډویژن تباه شوې، زما پېښور ویلي که وګورم زیاتره مثال ډېر تاوانونه ورسېدو، هر ځای کې ډېر تاوانونه ورسېدو. اوس زموږ په دې خبره نه پوهېږو چې لکه دا میډیا هم داسې ده که دلته موږ 50-50 وجلې کېږو، هم موږ له میډیا کوریج نه راکوي، نن که په سیلابونو کې ډوبېږو، هم موږ له میډیا کوریج نه راکوي. آیا دا د دې ډېر لوی قدرتي آفت نه لا توجه بل طرف ته وړل نه دي؟ او بله دا چې آیا دا خلکو په مخ سپېړه نه ده چې چا دا عمران خان راوستلی، دا چا راوستلی؟ دا تپوس دي تنه هغه خلکو کې چې نن که ریاست په یو دوره مشکل کې دی، او نن یو بین الاقوامي ادارې سره د ریاست خبرې یو داسې ځای ته رسېدلې دي چې یو دوه فیډریټنګ یونټ چې هغه د هغه چا په لاس کې دي چې هغه لارډ لا دی، هغه اوس هم لارډ لا دی چې چا راوست دی، آیا دا سازش چې هغه د ریاست خلاف نه کوي؟ اول یې د پښتنو خلاف کوي، ځکه چې پښتونخوا دلته ډوبه ده په سیلابونو کې، بلوچستان هم ډوب دی. دې کرایسیس ته وګوره، پکار دا چې ایمرجنسی اعلان شي، پکار دا چې ټول حکومتونه توجه دې طرف ته کړي، پکار دا چې بین الاقوام ته اپیل وکړي، این جی اوز ته اپیل وکړي، مخیر حضرات ته اپیل وکړي، ډپارټمنټ ټول په میدان ودرئ چې دغه متاثرو خلکو سره مرستې وکړي. په داسې وخت کې یو بین الاقوامي معاهدې ته نقصان رسېدل چې دي، موږ په دې خبره نه پوهېږو چې عمران خان چا راوستی دی، هغه دې ته په کوم نظر ګورو؟
اخیری پوښتنه د کوم مختصر غونډې چې دغه پرونه او بلوز تاسو حالاتو کتل خاص کر په کوهستان کې چې کوم 15 کسان د سین په منځ کې گیر شو او پر صوبه باندې وته کوشش کوي غاج ځان چې د سیلاب یوړل ډیر زوینه کې داسې وشو د حکومت خو تاسو خبر ورو کړل خو حکومت نه دا وی چې موږ سره خو یو نیم هلیکاپټر او غم د ریلیف لپاره نه یو نه دغه جوګي چې ریلیف دی وکړي شي چې کومې اداري دی خاص کر د فوجي اداري هلیکاپټر غوځي د غوي سره هغه د ریسکیو لپاره بر وخت دیزل ګامونه ولې پورته نکړه آیا حکومتونه هغه راونه غوښتل کنه دا غوي طرف نه سستي او وجوهات څه دا عجیب خبره ده زمونږ په ملک کې چې کله د کرکټ ګراوند اوچول شي پچ اوچول شي بیا ماتره د کرایې لپاره لس هلیکاپټرې نه کنوري مسلې شي بیا چې حکومتونو ته پته ده چې هلیکاپټر وسره نشته نو بیا آیا په دې دور کې انساني عقل څه وي عمران خان صاحب د دې ملک لیډر دی شهباز شریف صاحب وزیر اعظم دی بلک وزیر اعلی دی بل څوک وزیر اعلی دی دغه فضائي دورې هم دی وخت کې ضروری دی خو آیا انساني عقل څه وي انساني عقل دا وایي ک انسانان د اوبو په منځ کې په ګینټو ګینټو ولاړ دي چې د افغانستان غونته کمزور ملک او چې هلته سیلاب راغی هلته دوه درې کسان ولاړ وي لیکاپري ورپسې راځي دلته به مثال شپږ شپږ او اته اته ګنټې او لس لس ګنټې خلک په اوبو کې خو هغه مشران به فضائي دورې کوي دا فضائي دوره ضروري ده او د خلکو رایستل ضروري دي ډیره مهرباني سردار حسین بابک تاسو نو مخکې سردار بابک صاحب دلته راغله او خبره ترې کوله تاسو چې مې انټرویو کړه هغه وی چې په داسې موقع باندې چې کله ټول ملک په سیلاب کې ډوبي او خاص کر زموږ په صوبه کې په 13 غنټو کې تقریبا لس پورې مړي شوي دي او بلین روپو نقصان شوی دی د آی ایم ایف خبره مخې ته راوړل چې دا د سیلاب نه توجه د ډایورټ کولو کوشش دی سوه استاذ حکومت دی خبره ده جی چې څنګه تاسو ته فاینانس منسٹر ویلي چې کله د آی ایم ایف خبره رااله نو په 24 غنټو کې سره خیبر پختونخوا حکومت ایم او یو اومنو د ارسې وکړل د هغه 24 غنټو نه تر اوسه پوری په دو میاشتو کې وفاقي حکومت موږ سره خبره اونکړه او پسې خبره اونکړه هغه لیټر چې کوم لیکل شوی دا کې وګورئ عادی دی صوبی او د سابقه فاټا چې دینو دا غي حقوق دي نو مونږه کنیت خراب وي نو مونږ به په 24 غنټو کې دننه دا غي خبره نه منو دا اخو مونږه اومنو دا خو چې هغه کوم وادي کړی او کوم چې زمونږه د صوبې او د مرج ډیسټریکټ کوم حقوق دي هغه نه ول انکار کوي نو مونږ دا وی چې یاره دا ټایم دی چې مونږ تاسو سره خبرو کو چې سیلاب هم راغی او زمونږه چې دینو په قرض باندې روان یو نو چې کوم زمونږه اسټابلیش حقوق دي اته زمونږه ول نه راکوي په خط کې دي سردار بابک صاحب یو خبرو کوي چې انا جایز ده شپرمن صاحب یو طرف ته ګوره پرون د بیرستر صاحب بیان مخه درغله پر ریکارډ باندې یغه وی چې یاره سیلابونه بم راځي یا فتونه بم راځي خو جلسې موږ نشو ملتوي کوله دا ضروري دی انقلاب موږ راوصل غواړو بل طرف ته تاسو د آی ایم ایف مسله او د خط مسله په دسي وخت باندې مخ کې راولای چې کله د دې خبرې ضرورت دی چې تاسو د عالمی برادرۍ توجه ور دي خو تر وګرځو خپل ټوله ادارې چې د موږ منګه نه دی پری خو دي څنګه چې پری خوم دو نن دا فیصله وشوه چیرا مونږ با چې ان شاء الله عمران خان با فند ریزینګ کوي او دا حکومت چې دا خلک په اعتبار نه کوي اغیم دا خبره د بیګاره سی په سوشل میډیا کوي مرکزی حکومت چې عمران خان له خلک پیسې ورکه نو دوی ولې فند ریزینګ نه کوي نو دا خو تاسو په خپل ځان باندې دا تاسو اعتراف کوي چې تاسو غلې تاسو باندې سوک اعتبار نه کوي تاسو امپورټډ یې نه نو چې هغه کم کس نه توکو کوي خو فیصله وکړه اغه به فند ریزینګ کوي خو سوال دا پیدا کیږي چې دا بیا فند ریزینګ کې نو خو به داغه د پاره د ایگزیکیوشن طریقې هم ګوري چې ترانسپیرنتي کنه چې دلته چې دینو د سیلاب زدگان د پاره فند ریزینګ کې او بیا پکې آلته کې انکوایری شروع شي چې د سیلاب زدگان په سوس سره څه چل شوی دی څنګه چې د پارټي فند سره شي تاسو ته خو پته شته زه دا وایم چې خبردار چې څوک په 25 26 24 عرب کې راګیر دي کوم خلکو چې منی لانډینګ کړی دی کوم خلک چې په 50 کروڑ د اسمبلی ممبران اخلي الته او زدینه دا تاسو کوم چې دلته خو سیلاب دی ا د مرکزی حکومت هغه سپیکر چې نګرافال ته ولاړ دی واسکټ یې چولې دی پلاستیک چې هغه ایکسرسایز کې چې باران کې بس څنګه ګرځم خبره دادا سردار بابک صاحب توایا او هغه تاسو چې وای چې موږ له چا دی کراکا تاسو غوول په خپل ځان پوښی چې تاسو کوی څه او چرته ولاړ یې زما خبره وره دا سې کار دی چې دا د دې مجبوری د پټش کټوي سری خیره پټش میدان ولاړ دی 15 کسان وسر نشته نور بس وای ڈیرا مدن پوچھا جو بجٹ تھا وہ آنکھیں بند کر کے نکال دیا یہ ان کا انصاف تھا ان کے بعد ہم ان کو اپنے ایشوز پہ ٹرسٹ کریں ہمارے این ایچ پی کے پیسے اور میں صرف رننگ این ایچ پی کی بات کروں جو بڑی محنت کے ساتھ
ہم نے اپنی گورنمنٹ کے ساتھ سالو کیے اور پچھلے دو سالوں میں کوئی 67-68 ارب روپے آئے، لیکن ان کے بغیر ہمارا بجٹ ڈیفیسٹ میں چلا جاتا ہے. لیکن جب سے یہ امپورٹڈ گورنمنٹ آئی ہے ایک پیسہ نہیں آیا. تو اگر میں کہوں کہ جب آپ ہمارے بہاف پہ سرپلس رکھتے ہیں تو یہ ایشوز ریز کرنا ضروری ہے اور سالو کرنا ضروری ہے. تو یہ کوئی وفاق کے ساتھ غداری ہے یا یہ وفاق کے ایک چوتھائی حصے کے انٹرسٹ کو ریپرزینٹ کرنا؟ مفتا صاحب نے پھر یہ کہا تیرے پیٹ ادھر جائے کہ میٹنگ ان کے ساتھ اس لیے نہیں ہو سکی کیونکہ آپ نے پوچھا نہیں، کیونکہ وہ بزی تھے. جب وہ بزی ہو گئے تو ان کے سیکرٹری حج پہ گئے تھے، حج سے آگے تو دو ہفتے ان کے کمر میں تکلیف. اس سے تو سیریسنیس کا خود جو ہے وہ اندازہ کرتا ہے. یہ چھوٹے ایشوز نہیں ہیں.